أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. قل اوے پیغمبر علیہ الصلاة والسلام یا اہل الکتاب اے اہل کتابو تعالوا راشے تاسو الى کلمت یو خبری طرفتا سوائن چی برابر دا بیننا و بینکم زمون پمینس کی اوستاسو پمینس کی اللہ نعبدا دا چی مونگ با بندگی نکو الا اللہ مگر دا اللہ تعالی ولا نشرک به او مونگ با شرک نجوڑو اغسرا شیئا اسیو سلرا ولا يتخذ او نبنسی بعضنا بعضا بعض زمونگا بعض لرا اربابا خدایان من دون اللہ ما سوا دا اللہ تعالیٰ فَإِن تَوَلَّوْا پس کچر دی مخواڑو فَقُولُوا پس تاسو آئے اشہدو تاسو گواہ شے بِأَنَّا مسلمون کہ بے شک منگا تابداری کون کیو. پا آیت مبارکہ کے اہل کتاب تا دا دریو خبرو دعوت دے. لمبنے خبردارا چی مونگو بندگی صرف اور صرف دا اللہ تعالیٰ کو. دویم خبردار چی اللہ سره هیڅوک شریک نہ جوړو. دریم خبردار چی بندل با د شارع درجه نه ورکو. یو عام انسان یو عالم لا یو مذہبی پیشوا لبا منگا دا پیغمبر درجه نه ورکو. حلال او حرام دا دا پیغمبر کار دی و اللہ تعالی پیغمبر توائی. نو دا درجه و دا حیثیت با منگا یو عام انسان تا نه ورکو. اللہ تعالی چی سا حلال کری دی بس دا حلال دی و اللہ تعالی چی سا حرام کری دا حرام دی. پیغمبر چی سا بیان کرم دک دی. او یو امتی تا یو عام انسان تا دا حیثیت نشتا و دا حق نشتا دے چی اغد اللہ تعالی حلال حرام کی و حرام حلال کی. دا درې خبرې داسی دی چې دا په دریو واړو مذهبونو کې مشترکه دي. یعنی دا په اسلام کې دا درې خبرې دي، په یهودیت کې دا درې خبرې دي، په عیسایت کې دا درې خبرې دي. دا درې واړو مذهبونو مشترکه دا درې خبرې راځي چې په دې باندې اتفاق وکړو او د دې گواهی وکړو، اقرار وکړو. یعنی تاسو هم د الله تعالی د بندګۍ اقرار وکړئ. تاسو هم دا اقرار وکړئ چې الله سره به څوک شریک نه جوړو
او تاسو هم دې خبرې اقرار وکئ چې یو عام انسان له دا حیثیت او درجه نه ورکوو. چونکې دا درې خبرې په دریوړو مذهبونو کې مشترکه او شریکې دي، نو که دې دریو خبرو ته تیار شو، په دې اتفاق یې وکړو، اقرار یې وکړو، اعتراف یې وکړو، نو ممکن ده چې دا نورې خبرې بیا اتفاق او اتحاد په هغې باندې راشي. قل وای پیغمبر علیه السلام، یا اهل الکتاب، اے اهل کتابو، مراد تینے یهود نصارا دی، دیتا یا اهل الکتاب وی. دا یو قسم دی له غیرت ورکول دی چې تاسو خو ځان ته اهل کتاب وایئ، چې تاسو سره آسماني کتاب دی، ځان ته پوهه اهل علم وایئ. نو اهل علم او د آسماني کتاب پیروکار به څنګه شرک وکړي او څنګه به د الله تعالی نه ما سوا بل څوک الله تعالی سره برابر کړي. یو عام جاهل انسان او ناپوهه که دا کار وکړي نو بیا هم لا څه خبره ده. تا سره خو آسماني کتاب دی، رڼا ده سره، نو په تا کې په یو جاهل او بت پرست کې څه فرق دی؟ نو یا اهل الکتاب، اے اهل کتابو، دا بالکل داسې ده لکه ته یو داسې انسان ته چې د هغه پلار معلم و، نیکه معلم و، ټوله کورنۍ د علماو وه، او هغه ته ته وایې چې ای د عالم او د پوهه انسان زویه، راشه دا خبره اوره. نو چونکې هغه د هر څه په خپلو سترګو باندې لیدلي دي، اورېدلي دي، نو هغه ته دا یو قسم غیرت ورکول دي چې کم از کم ستا د شان سره دا مناسب نه ده چې دا ته کم کار کې، دا که یو جاهل وکړي نو بیا هم لا څه خبره ده، خو ستا خو یو داسې کورنۍ سره تعلق دی چې هغه اهل علم دي، نو ته خو کم از کم په دې خبره اقرار او اعتراف وکړه. نو اهل کتاب هم آسماني کتابونو والو دې ته دا دعوت ورکړي چې تاسو راشئ په دې خبره متفق شئ. مکی والا خو جاهلان او ناپوهه دي، او د مدینې منورې چې کم اصل باشندگان اوس او خزرج هغه هم ناپوهه دي، خو تاسو اهل علم یې، پوهه خلک یې، مذهبي رهنما او پیشوا خلک یې، راشئ تاسو په دې دریو خبرو مونږ سره متفق شئ. تعالوا راشئ تاسو الی کلمتین، یو کلمې ته. کلمه په عربی کې اصل یو لفظ ته وایي، یو لفظ هغې ته کلمه وي. کلمه اصل کې د خولې نه چې کومه خبره وځي، یو مفرد لفظ هغې ته کلمه وایي. خو دلته مراد ترې یو لفظ نه دی، پوره جمله ده چې هغه کلمه توحید او کلمه شهادت وغیره وغیره. یا دا دلته چې کوم وروستو بیان کې دا الله نعبد الا الله، دا د دې کلمتین وضاحت دی. عربی کې داسې کېږي چې یو کلمه کلام ته هم ویل کېږي، یعنی کلمه به ذکر کې او مراد به ستا کلامي، دا ممکن ده او داسې کېږي مو. نبی علیه السلام فرمایي اصدق کلمتین قالها الشاعر، وی ډېره رښتینې کلمه چې یو شاعر ویلې ده. وی شاعر یو کلمه ویله، ډېره رښتینې کلمه ویلې ده. شاعران عام طور فضول خبرې کوي، عام طور دروغ خبرې کوي. شاعران عام طور په مبالغه کې دوی حد ته ورسي چې اکثر فرضي خبرې شروع کړي. نو نبی علیه السلام وی دی شاعرو خو خبره ډېره ښکلې کړې ده. یې فرمایي
الا كل شيء ما خلا الله باطل. خبردار د الله نه ما سوا چې سم دي دا ټول باطل او فنا کیدونکي دي او ختمیدونکي زایله کیدونکي دي. الا كل شيء ما خلا الله، خبردار هر یو سی چې د الله نه ما سوا دی نو باطل ای زائل دا زایله کیدونکي فنا کیدونکي ختمیدونکي دی. وکل نعیم لا محالتا زائل، هر یو نعمت چې تا سره دی هر قسم نعمت دی دام یو ورځ به ختمیدونکي فنا کیدونکي دی. دنیا کې یو نعمت انسان سره باقی نه پاتې کیږي. نو شاعر پوره جمله ویلې ده او نبی علیہ السلام بی اصدق کلمت یو رښتینی کلمه. نو کلمه خو یو نه ده خو پوره کلام دی. نو عربی کې داسې کیږي چې پوره کلام ته د کلمې اطلاق پې کیږي، کلمه ورته ویل کیږي. دلته ویلا کلمتین یو خبرې ته یعنی یو کلام ته، خو داسې کلام چې هغه مفید دی، فایده‌مند دی، ناقص او نیمګړی کلام نه دی. سواء او دا کلام برابر دی، سواء برابر دی یعنی انصاف والا دی. دې کې یعنی حق جانب پرستی نشته دی، یعنی دا نه چې موږ خپل ځان طرف ته خبر راکاږو، نه دا خبره زموږ او ستاسو منځ کې بالکل برابر او د انصاف او شریکه ده. بیننا و بینکم، زموږ منځ کې او ستاسو منځ کې نا خبر د انصاف هم ده، برابر هم ده او زموږ منځ کې شریک هم ده. نو راځئ په چا درې خبرو اتفاق وکړو. درې خبرې کم دي دا وروستو ورپسې بیانې. آیت مبارکه ډېر اهم دی. ترمذی شریف کې روایت دی نبی علیہ السلام به د سحر په سنتو کې په دویم رکعت کې به اکثر دا آیت مبارکه لوستو. په لومبني رکعت کې به د لومبنۍ سپارې په آخري صفحه باندې آیت دی قولوا آمنا بالله وما انزل الینا وما انزل الی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط وما اوتی موسی و عیسی وما اوتی النبیون من ربهم لا نفرق بین احد منهم ونحن له مسلمون. دا آیت به لومبني رکعت کې لوستو او دا آیت مبارکه کل تعالو دا په دویم رکعت کې اکثر لوستلو او کله کله وی په لومبني رکعت کې سورة الکافرون او په دویم رکعت کې سورة اخلاص به لوستو. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې نبی علیہ السلام هرقل بادشاہ ته خط لېږلو، د روم بادشاہ هرقلو، هغه ته دعوت د ایمان ورکو. نو پای کې لیکلو من محمد رسول الله الی هرقل عظیم الروم. دا خط د نبی علیہ السلام د طرف نه هرقل بادشاہ ته دی، عظیم الروم چې د روم مشر بادشاہ دی. او بیا ورته لیکلو سلام علی من اتبع الهدى، چا چې د هدایت تابعداري وکړه او پیروکاري وکړه نو د سلامتیا وموندله. مخکې لیکلو اما بعدو د دین بعدو
فرمایلو چې اسلم تسلم، لیکلو چې انی ادعوک بدعایت الاسلام، تا ته د اسلام دعوت در کومه. اسلم ته اسلام قبول کا، تسلم ته به سلامتی عمومي. مخکې ورته لیکلو اسلم اسلام قبول کا، یؤتک الله اجرک مرتین، الله به تعالی ډبل اجر درکي، 2 اجر به درکي. یو نصرانی او یهودی چې ایمان نوړي دل الله تعالی 2 اجر ورکي، ذکر د په خپل نبی باندې ایمانو او بیا په نبی علیہ السلام ایمان نوړو. ناغت نبی علیہ السلام چې یؤتک الله اجرک مرتين. بیا مخکې ورته لیکلو چې وَإِن تَوَلَّيْتَ، او کچرتا اعراض کو مخ دیوالو، نو فَإِنَّ عَلَيْكَ إِثْمَ الْأَرِيسِيِّينَ، د دې ټولو رعایا او ګناه چې دی، یعنی د پوره د رومیانو ګناه به ستا په اوږه باندې، ځکه تی مشرې چې ته نه منې هغوی به هم نه مني. که تا ایمان نوړو ته به بنیاد کېږي نو ټول رعایا به مسلمانان شي. نو فإن علیک اسم الأریسیین، اریسیین زمیندارو ته او مزدورکارو ته وي، ستا د تمام رعایا او ګناه به ستا په اوږه باندې وي. او بیا ورته نبی علیہ السلام دا آیت مبارکه لیکلو، چونکې رومیان عیسایانو نصرانی مذهب یو، نبی علیہ السلام دا آیت مبارکه ورته لیکلو. د روم بادشاه چې کله خط ولوستو نو د خط یې ډېر قدر وکړو، او بیا نبی علیہ السلام د هرقل بادشاه وی څوک وګورئ چې دغه علاقې اوسېدونکي وي چې دا نبی علیہ السلام مې لیدلی څه تپوسونه کومه. هغې کې بیا ابو سفیان چې غوندې و، دې ته تجارتي قافله کې نور هم کسان وو، دی راوغوښتو او د نه بلا شي تپوسونه وکړه. بخاري شریف کې په 3 حدیث کې پوره تفصیل دی. اخیره کې هرقل بادشاه ووی چې کچېرې زه دغه وخت کې موجود وی نو ما ورده خپې ښکل کړې وی او ما برده خدمت کولی. او بیا هغه خط کې ولیکلو چې انا نشهد بانک نبی، منګه گواهی کو چې ته بېشکه د الله تعالی نبی، لیکن منګ اسلام نه قبلو ځکه چې په خپل مخکني مذهب باندې یو. او بیا قاصد یې واپس کو. دا قاصد چې رای نبی علیہ السلام وی چې چونکې د روم بادشاه د خط بېعزتي ونه کړه نو الله تعالی بدله تر قیامت پورې بادشاهي ورکي. د روم بادشاهت به تر قیامت پورې رواني. دغه شان خط نبی علیہ السلام کسرا ته راولېږه، د ایران بادشاه ته. نو کسرا چې هغه خط وشلو او د قاصد د قتل منصوبه جوړه کړه، لیکن هغه الله تعالی بچ کو. نو قاصد چې راغی نبی علیہ السلام ته وویل چې یا خدا شان خط وشلو، ټوکړې ټوکړې کو. نبی علیہ السلام د خپل سلطنت وشلو او دی به تر قیامت پورې چې ته بادشاهي به ونه ویني. هغه ایران دی تر اوسه پورې چې ته سر یې اوچت نه کو، ولې بادشاه غلطي کړې ده، خط یې د نبی علیہ السلام ټوکړې کړی دی، حکومت هم ټوکړې شو.
د 6000 سال نه دا سلطنت را روانو. دا نبی علیہ السلام چې کله خط را لېږو دی وخت کې د اهل فارسو د بادشاهت 6000 سال شوي وو. دا دارا ساسانو دا دک ایران کې تیر شوي دي. 3000 سال حکومتونه دی کړي دي. هغه د نبی علیہ السلام د یو خط د ناقدرۍ د وجې نه هغه هر څه تس نس شو. او روم دغه وخت کې د 1000 سال نه را روانو. خو د نبی علیہ السلام د خط قدر وکړو، د هغوی سلطنت باقی پاتې شو. نو آیت مبارکه به نبی علیہ السلام بادشاہ تم لېږو، اکثر اهل کتابو ته په دعوت کې به لېږو. فرمای الله نعبد الا الله. لومبنۍ خبره الله نعبد دا چې موږ بندګي به نه کوو الا الله مگر د الله تعالی. عبادت تذلل ته وي، عجزي کولو ته وي، انکساري کولو ته وي. الله نعبد دا چې موږ به بندګي نه کوو الا الله مگر د الله تعالی. د الله نه ما سوا د هیچا بندګي به نه کوو. نو په دې باندې یهودو نصارا هم اتفاق و چې واقعي د بندګۍ لایق الله تعالی دی. ولا نشرک به شیئا، او موږ به شریک نه جوړو الله تعالی سره شیئا هیڅ یو څیز مو. شیئا نکره راوړه، یعنی هیڅ یو څیز به هم الله تعالی سره موږ نه برابرو او شریک به نه جوړو. دا شیئا کړوکی دی او که غټ دی، او دارنګې که پټ دی او که ښکاره دی. نه به شرک جلی کو، نه به شرک خفی کو، نه به شرک اصغر کو، نه به شرک اکبر کو. اس قسم شرک به الله سره نه کو. لا وثنا ولا صلیبا ولا صنما، نه به یو صلیب الله تعالی سره برابرو، نه بت به برابرو، او نه یو عام سیزو. نبی علیہ السلام فرمائی وی اخوف ما اخاف علیکم، وی ما سره چې کومه ډیره یره ده ستاسو باره کې نو هغه دا الشرک الاصغر د شرک اصغر ده. وی شرک اکبر خو به تاسو نه کوئ چې ته یو مسلمان بلا څنګه یو بت ته سجده وکړي، دا بلا څنګه مسلمانی. مسلمان دا کار کم دی کوي چې یو بت ته به سجده وکړي. مسلمان خو دا کار نه کوي. نبی علیہ السلام چې ما ته تاسو د شرک اکبر یره نشته، د شرک اصغر یا د لوکي شرک یره ده. صحابو تپوس وکړه دا شرک اصغر څه شی دی؟ نبی علیہ السلام الریاء، ریا دکلاوی ته وي چې تاسو به کوئ عبادتو، لیکن عبادت به تاسو د الله نه ما سوا د بل چا د ښودنې دپاره وکئ. مونځ د الله دپاره دی او ته پرې ځان د خلکو منځ کې مشهورې. دارنګې هر یو عبادت راوله چې دا خو د الله تعالی دپاره چې د الله په نظر کې مونږ ښه شو، لیکن مونږ لګوی نو نور مخلوق پکې مونږ سره برابر کو. دیو وجې نبی علیہ السلام فرمائی مشکات شریف کې روایت دی د قیامت پر ورځ به الله تعالی اعلان وکړي چې چا د چا دپاره عمل کړی لړ شئ دلته خپله بدله واخلئ. که چا د خلکو د ښودنې دپاره کړي چې خلکو کې د چا د ښودنې دپاره یې کړی دی هغه به تعالی خپله بدله درکړي. ولا نشرک به شیئا، مونږ به شریک نه جوړو الله تعالی سره شیئا هیڅ یو څیز لرمو. شیئا هیڅ یو څیز لرمو. د دور حاضر شرک څه دی؟ دا مونږ چې
اسباب له د الله تعالی د معبود درجه ورکړې ده. په خوله خو موږ نه وایو، لیکن زموږ د عمل نه داسې معلومیږي چې موږ اسباب بالکل معبود سره برابر کړي دي. د هر دور یو فتنه وي، او دې دور فتنه دا نن سبا د مال او دولت نه حد نه زیات هوس او حرص هغه موږ بالکل معبود سره برابر کړی دی. نو دا په شرک کې راځي چې موږ د هغې نه بغیر زموږ نظر او زموږ ټول مقصد په هغې باندې دی. ولا یتخذ بعضنا او نه به نیسي باید زموږ بعضن بعضو لره اربابا خدایانو. ارباب جمع د رب ده. رب واقدار او حقدارو من دون الله ما سوا د الله تعالی نه. دا دون په معنی د غیر سره من غیر الله د الله نه ما سوا. داسې به نه کو. یهود او نصاراو کې دا مرض و. د دې چې کوم مذهبي پیشوایانو چې کوم امامانو نه هغې به حلال حرامول او حرام به حلالولو د پیسو دپاره او د اغراضو دپاره. یو حکم به حرامو او دی به حلال کو، لکه د زنا سزا رجمو، لیکن دی به د سردارانو دپاره او د عزتدارو خلکو دپاره او د پیسو دپاره به هغه په کوړو باندې بدل کو. نو اوس یو حرام حکم هغه بدل کو، کوړو ته یې راوستو یا مخ تورولو طرف ته. نو دا کار به دی کو. نو قرآن کریم دا خبره کوي چې داسې به نه کو. یو عام انسان څنګه د شارع حیثیت اخلي، دا خو به الله تعالی کی نبی ته به وایي چې دا حلال دی او دا حرام دی. په حکم کې رد و بدل خو د الله تعالی اختیار دی، نو بنده له به دا اختیار نه ورکو. بعضنا بعضن یې ووایي چې دا انسان د بل انسان په شان دی، د څنګه دا حیثیت واغستو، دا درجه د کم ځای نه واغسته. عدی بن حاتم رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ووایي چې مونږ خو د خپلو مذهبي پیشوایانو بندګي نه راکړې، او قرآن کریم دا دعوه کوي چې د یهودو نصاراو د خپلو مذهبي پیشوایانو بندګي کړې ده. بندگی خو به مونږ د الله تعالی کوله. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمیل چې الیس آیا داسې نه وه یحرمون ما احل الله، الله چې څه حلال کړي دي به دي حرامولو. نو چې کله دی به حرام کړو نو فتحرمونه تاسو به ما حرام ګڼل بیا. او الله تعالی چې کوم څیزونه حلال کړي دي یا حرام کړي دي نو تاسو به حلالول. ستاسو د مذهبي پیشوایانو به حلال کړو، تاسو به هم حلال ګڼلو. د الله حرام به دی حلال کړو او د الله تعالی حلال به دی حرام کړو. او چې دی به سوی تاسو به هغه منلو، په هغې به عمل کولو. یا یې داسې هم کړي دي. نو خو دا د دی بندګي شوه که نه، چې دا کار خو د الله تعالی دی، حرام او حلال کول. او هغه یو انسان شروع کړو او ته د دغه انسان په خوله دا منې عمل پې کوې، نو بس دا ګویا کې ستا معبود شنو. او دا نه کې دا درجه صرف او صرف د الله تعالی ده. نو داسې به نه کو. دا اشکال دې څوک ونه کړي. مونږ هم د دې امامانو تابعداري کو، د امام ابو حنیفه، د امام شافعي، د امام احمد او د امام مالک رحمهم الله تعالی. نو مونږ د دې اتباع کو، خبرې منو، خو
خو مونږ د دې بندګي نه کو. دی امامانو د ځان حلال او حرام نری کړي، نه کولی شي داسې. دی خو د قرآن او د حدیث تشریح کړې ده. دی خو الله تعالی دا فرمایي، نبی علیه السلام دا فرمایي. د یو آیت وضاحت او آسان مطلب مونږ ته بیاني، د یو حدیث مطلب مونږ ته بیاني. هغې خو د ځانه دا کار نه دی کړی، یو خبره م هغې د ځانه نه حلال او حرام نه دی کړي. د قرآن او د حدیث تشریح او وضاحت یې مونږ ته کړی دی. لکه دا دی مونږ د قرآن د آیت تفسیر بیانو، معنی یې کو، د ځانه خبرې نه کو پکې. هغه به وایي چې کوم علما او مفسرین حضراتو لیکلي دي. دارنګې دغه امامانو مونږ ته وضاحت او شرح کړې ده، او دی به شرح نه کوله، دی خو به حکم مکمل بدل کو، حکم به مکمل چینج کو. او د زنا حکم هغه سزا سوه رجمو، سنګسارولو، او دی د سنګسارولو په ځای په خر باندې کینولو مخ تورول دی شروع کړو. او دا حکم هو تورات کې نه، او نه موسی علیه السلام دا حکم بیان کړی، نه پیغمبر بیان کړی دی. او دی وینه به دا کار شروع کې او خلکو پې عمل کو. داسې نورو محکاماتو نو قرآن کریم دکه خبره کی. باقی یو عالم دی، یو بزرگ شخصیت دی، هغه ته د قرآن د حدیث وضاحت او مطلب بیانی، دغه خبره منل دا د هغه تابعداري ده، خو د هغه بندګي نه ده. من دون الله ما سوا د الله تعالی نه. فإن تولوا، پس کچرې دی مخ واړو، که دی اوس ومي چې نه منو دا خبرې، بس پوه شه دی که خپله خبره کلکه رانیسلې ده. فقولو، پس تاسو وایئ، اشهدو، ګواه شئ تاسو. تاسو په دې خبره ګواه شئ، ګورئ مونږه ستاسو نه متاثره کیږو نه، ستاسو په خبره وایي ګورئ مونږ عمل نه کو. بأننا مسلمون، چې بېشکه مونږه تابعداري کوونکي یو او منقاد کیدونکي یو. بنیادی خبره چې ګورئ شرک به هیڅ قسمه نه کو، الله سره به هیڅوک هم نه برابرو. نبی علیه السلام آخر وخت کې هم دا خبره کړې ده. نبی علیه السلام بیمارو، بیماری سخته شوې وه او څادر یې غټ راکاږلی و. ام حبیبه رضی الله عنها او ام سلمه رضی الله عنها دواړه راغلې وې، خپلو کې خبرې کولې. دې دواړو بیبیانو حبشه کې وخت تیر کړو. حبشه کې هلته یو کنیسه وه، یو ګرجه وه، د هغې نوم ماریه و. نو دې خپلو کې خبرې شروع کړې چې تا ته ماریه یاده ده څونه ښکلې کنیسه وه. نبی علیه السلام مخ ښکاره کړو، یې فرمایلو چې او بنی اسرائیلو کې دا یو طریقه وه چې ردی او نیک انسان به وفات شو، دی به دغه تصویر جوړ کړو، دغه په قبر باندې به جومات جوړ کو. نبی علیه السلام پې لعنت ووی. لعن الله، الله تعالی دې لعنت کې په یهود او نصاراو باندې. اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا، دوی د خپلو انبیاء کرامو په قبرونو جوماتونه جوړ کړو. یعنې قبر به مخې ته به جومات جوړ کو، دا جومات کې به چې تا لمونځ کو، دا قبر ته به سجده راتله به. اسلام کې ردی هېڅ قسمه ګنجایش نشته دی. په جومات کې دننه به قبر نه جوړئ، په کور کې دننه به قبر نه جوړئ. قبر دپاره قبرستان دی، په کور کې دننه قبر به نه جوړئ چې په کور کې دننه مړي ښخ کړي. خپل ځای دی، خپل ځای کې ښخوئ، هسې نه هلته سجدې شروع شي. نو بأننا مسلمون، بېشکه مونږه تابعداري کوونکي یو.
وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام اے اهل کتابو راشه تاسو یو خبرې ته چې برابر ده زمونږ منځ کې او ستاسو منځ کې دا چې موږ به بندګي نه کوو مګر د الله تعالی موږ به شریک نه جوړو الله تعالی سره هېڅ یو څیزو او نه به نیسي بای زمونږ بعضو لره خدایان ما سوا د الله تعالی نه پس کچرې دي مخ واړو پس ووایئ تاسو ګواه شئ تاسو چې بېشکه مونږه تابعداري کوونکي یو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا اهل الكتاب لم تحاجون فی ابراهیم وما انزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تاكلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم الذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين يا أهل الكتاب اے اهل کتابو لم تحاجون تاسو ولی جګړې کوئ فی ابراهیم په ملت د ابراهیم علیه السلام کې وما انزلت التوراة والانجیل او نه د نازل کړی شوی تورات شریف او انجیل شریف الا من بعده مگر رستو ددنا افلا تاکلون آیا پس تاسو عقل لرئ ها انتم خبردار تاسو هؤلاء اے خلقو حاججتم تاسو جګړه وکړه فیما پهاسکې لکم به علم چې ستاسو دپاره پای باندې څه علم دی فلم تحاجون پس تاسو ولې جګړې کوئ فیما پهاسکې لیس لکم به علم چې نشته ستاسو دپاره پای باندې څه علم والله یعلم او الله تعالی پوهیږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ ما کان ابراهیم نو ابراهیم علیه السلام یهودیا یهودی ولا نصرانیا او نصرانی ولكن كان حنيفا لیکن وہ دی حنیفا موحد مسلمن تابداری کون کی وما كان من المشرکین او دینو د شرک کون کنا ان اول الناس بیشکا ډیر نږدې د خلکو نه بے ابراهیم
ابراهیم علیہ السلام تا للذین اتبعوه خامخا هغه کسان دي چې دی تابعداري کړې وه د ابراهیم علیه السلام وهذا النبی او دا پیغمبر علیه السلام والذین آمنوا او ها کسان چې ایمان راوړی دی والله ولی المؤمنین او الله تعالی دوست مومنانو دی. په دې آیتونو کې د یهودو د نصاراو یو مشترکه دعوه و دای بیان دی او د هغې رد دی. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د نجران عیسایان او یهود دواړو په شریکه نبی علیه السلام ته ووی چې ته مونږ سره حسد کوې، مونږ د ابراهیم علیه السلام په ملت باندې یو او ابراهیم علیه السلام یهودي و. د یهود علماو دا دعوه وکړه چې ابراهیم علیه السلام یهودي و. د نصارا علماء دا دعوه وکړه چې ابراهیم علیه السلام نصرانی و او مونږ د ابراهیم علیه السلام په ملت باندې یو او ته مونږ سره حسد کې ځکه زمونږ مذهب نه منې. الله تعالی د آیتونه نازل کړو چې ابراهیم علیه السلام څنګه یهودي او څنګه نصرانی و. یهودیت او نصرانیت خو 100,000 کاله بعد شروع شوی دی. د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې هو نه یهودیت او نه نصرانیت. یهودیت شروع شو د موسی علیه السلام په زمانه کې چې الله تعالی موسی علیه السلام ته تورات شریف ورکو. دا زمانې نه تاسو شروع شو یهودیت راغی او موسی علیه السلام د ابراهیم علیه السلام نه 1000 سال بعد راغلی دی. او یو قولدار روح المانی لیکلی دی چې 565 سال بعد، دویم قول 700 سال بعد او دریم قول د 1000 سال. د ابراهیم علیه السلام نه 1000 سال بعد یهودیت راغلی دی. ابراهیم علیه السلام څنګه یهودی شو او نصرانیت شروع شو د عیسی علیه السلام پر راتلو باندې او عیسی علیه السلام د ابراهیم علیه السلام نه 2000 سال بعد راغلی دی. او دویم قولدار چې 1925 سال بعد. روح المانی دواړه قول لیکلی دي. نو 2000 کاله بعد نصرانیت شروع شو او تاسو دا دعوه کوئ چې ابراهیم علیه السلام نصرانی و. نو آیا عقل دا خبره منی؟ انسان چې یو دعوه کوي داسې دعوه خو دې وکړي چې کم از کم عقل خو یې مني، عقل یې تسلیم کړي. الټه تاسو دا ووایئ چیرې مونږ د ابراهیم علیه السلام په ملت باندې داسې ووایئ. نو الټه تاسو وایئ چې ابراهیم علیه السلام یهودي و، ابراهیم علیه السلام نصرانی و. تاسو له خو داسې ویل پکار چې مونږ دغه په نقش قدم باندې روان یو او دا نه وایئ الټه ابراهیم علیه السلام یهودي او نصرانی کوئ. قرآن کریم د آیتونه نازل کړو چې تاسو دونه عقل نه لرئ چې تاسو څه وایئ. ابراهیم علیه السلام نه یهودي او نه نصرانی و، هغه د الله تعالی یو تابعدار بنده و
اخو تشې دعوې نه کولې په خوله باندې چې زه دا یم او زه دا یم. ابراهیم علیه السلام خو یو برند دی، هغه یو معیار قایم کړی د قربانو چې هغه د الله تعالی په محبت کې او د الله تعالی د رضا لپاره کمې کمې قربانۍ ورکړي دي، او تاسو خواهشاتو پسې لګئ، خواهش پرستیم شروع کړې ده او دومره غټې دعوې کوئ چې موږ د ابراهیم علیه السلام په ملت باندې یو. مشرکانو به هم دا دعوه کړې ابراهیم علیه السلام زموږ په ملت باندې و او موږ د ابراهیم علیه السلام په ملت باندې یو. نو آیا د ابراهیم علیه السلام اخر سو چې مشرکان د عرب وی ابراهیم علیه السلام مونږ دا په ملت باندې یو، یهودی مونږ یو، نصاری مونږ یو. نو تاسو لږ خپل زندگی راوړئ ابراهیم علیه السلام زندگی سره وګورئ، آیا تاسو دغه په معیار باندې یې؟ آیا تاسو کې هغه کوالټي شته دی؟ آیا تاسو کې هغه زندگی تاسو اختیار کړې ده؟ نو کچره تاسو کې دا زندگی نشته خو صرف په نوم باندې یې کنه، نو دا خو داسې شوه لکه یو انسان زهر لنوم د شاتو کیږي. نو که یو انسان زهرو ته د شاتو نوم ورکړي نو آیا دا به شات شي په دې سره؟ نه صرف په نوم بدلولو سره به هغه څیز بدلیږي به. خامخا د هر یو څیز خپل خپل اوصاف او صفتونه او خاصیات دي. په تاسو کې د ابراهیم علیه السلام زندگی ذره برابر نشته دی او نوم دومره غټ اخلي. نو قرآن کریم دی ته وایي دومره عقل تاسو نه لرئ چې داسې څه وایئ تاسو. ها ابراهیم علیه السلام ته قریب ترو او نږدې په انسانانو کې هغه څوک دی چې دغه پسې روان وي، دغه صحیح تابعداري کوي. او هغه څوک دی؟ هغه درې قسمه خلق دی. یو هغه خلقو چې د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې په ابراهیم علیه السلام پسې روانو، دغه په نقش قدم باندې. او دویم دا نبی علیه السلام یادي، دا نبی علیہ السلام د ابراهیم علیہ السلام په اولاد کې دی او دا په نقش قدم باندې روان دی. او دریم د دې امت مسلمانانو دین د ابراهیم علیہ السلام په ملت او په نقش قدم باندې روان دي. وی اصل حقدار خدا دی چې دی دا دعوو کې چې مونږ ابراهیم علیه السلام په ملت باندې یو. ابراهیم علیه السلام نه شرک کړی نه بت پرستی کړې ده، او تاسو کې خو شرک هم شته او بت پرستی هم شته دی. یا اهل الکتاب، ای اهل کتابو، دا دې ته یو قسم غیرت ورکي او زورنه ورکي. ای اهل کتابو یعنی آسان معنی دارا وی اے د آسمانی کتابونو دعوی کونکو خلقو. یا اہل الکتاب، اے د آسمانی کتابونو دعوی کونکو خلقو. اے آغا خلقو چې تاسو دا دعوی کوي چې موږ سره آسمانی کتاب دی، چې ځان ته یهودیان او نصارا وایي، تاسو کم از کم دا خبرې ولې کوئ؟ تاسو نه علاوه نور خلق خو یا بت پرستی یا مجوستی یا آتش پرستی او یا مشرکان دي، خو تاسو خو د آسمانی کتاب دعوی کوئ چې مونږ سره آسمانی کتابونه دي. تاسو خطاب یا اهل الکتاب، اے د آسمانی کتابونو دعوی کونکو خلقو، لم تحاجون، تاسو ولې جګړه کوئ؟ تاسو ولې بحث کوئ؟ محاجه فضول بحث ته ویل کیږي.
چې مقصود ستا تحقیق نوي، طلب د مقصود نی او د حق ته رسیده مقصود نی، بلکې صرف او صرف بحث مباحثه وي. فی ابراهیم، په ابراهیم علیه السلام کې د ابراهیم علیه السلام ذات نو مقصودو، بلکې دا فی ملت ابراهیم یا فی دین ابراهیم، د ابراهیم علیه السلام ملت او د دین باره کې تاسو بحث کوئ پیغمبر علیه السلام سره. نو اے اهل کتاب تاسو ولې داسې کوئ؟ وما انزلت التورات، حال دار چې نو نازل کړی شوی تورات شریفو، والانجیل و انجیل شریفو، الا من بعده مگر د هغه نه وروستو د ابراهیم علیه السلام نه ډېر زمانه بعد دا دوه کتابونه راغلي دي. دا څنګه دعوه شو چې ابراهیم علیه السلام یهودي شو او نصرانی شو؟ د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې خو د یهودیت او د نصرانیت ذکر هم نو، او تاسو وایئ چې هغه دا و هغه دا و. الا من بعده، یعنی من بعده ای بزمن طویل، ډیره زمانه بعد دا کتابونه دنیا ته رالو. افلا تعقلون، آیا پس تاسو عقل نه لرئ؟ تاسو کې دومره عقل نشته څنګه دعوه کوئ؟ روح المانی لیکلی دی وی افلا تعقلون ورته وی، یعنی گویا که تاسو خو د ماشومانو خبرې کوئ، د کمعقلو خلکو خبرې کوئ. تاسو کم از کم داسې خبره کوئ چې عقل یې مني او ساینس خو یې کم از کم ومني. افلا تعقلون، آیا پس تاسو عقل نه لرئ او د ماشومانو خبرې کوئ؟ یا دویمه توجیه دا کړې ده چې د یهودو نصاراو دا خیالو چې نبی علیه السلام او د هغه صحابه ټول گویا کې ناپوه انپړ دي او دې ته د تاریخ پته نشته دی او نه دې تاریخ کتابونه کتلی دي. نو دې دا ووایي چې ابراهیم علیه السلام یهودي او نصرانی و. نو دې خیال دا و چې ګنې نبی علیه السلام به ومني چې او ټیک ته په تورات کې به دا لیکلي نو یا په انجیل شریف کې به دا لیکلي چې ابراهیم علیه السلام یهودي او نصرانی و. او نبی علیه السلام خو تورات او انجیل شریف نه دی کتلی. نو قرآن کریم افلا تعقلون وی چې تاسو کمې خبرې کوئ چې نبی علیه السلام د تاریخ پته نشته دی. الله تعالی نبی علیه السلام ته د زرګونو کاله مخکې د دنیا لا نام و نشان هم نو دای علوم هم الله تعالی نبی علیه السلام ته ورکړي دي او دا راغی افلا تعقلون، آیا پس تاسو عقل نه لرئ؟ دومره د ماشومانو د ناپوهه خلکو خبرې کوئ. ها انتم، خبردار تاسو، ها اولای اے خلکو، حاجتم جګړه موکړه، تاسو دغه خلک یې چې د کمې خبرې باره کې تاسو علم شته څه نه څه، نو که د هغې باره کې نبی علیه السلام سره بحث کوئ نو زه ټیک ته، لکه د موسی علیه السلام باره کې کوئ نو صحیح ده، موسی علیه السلام ستاسو نبی دی. که د عیسی علیه السلام باره کوئ نو زه ټیک ته، یا د نبی علیه السلام باره کې نبی علیه السلام سره بحث کوئ نو صحیح ده. خو د ابراهیم علیه السلام باره کې تاسو څه علم دی؟ د هغې باره کې ولې بحث کوئ تاسو؟
حاججتم تاسو جګړه وکړه فیما په هغه څه کې. د فیما نه مراد یا موسی علیه السلام او عیسی علیه السلام دی. که تاسو د موسی علیه السلام او د عیسی علیه السلام باره کې خبرې اترې کوئ، نبی علیه السلام سره سوالات کوئ، نو زه ټیک ته دغه باره کې څه نه څه علم تاسو ته شته دی. یا دویم کول دا چې د فیما نه مراد پخپله نبی علیه السلام دی. یعنې تاسو راغلي او نبی علیه السلام سره د نبی علیه السلام باره کې خبرې کوئ، ځکه چې د نبی علیه السلام اوصاف ستاسو په کتابونو کې وو، نو تاسو راغلي او خپل هغه ابهام او شکوک و شبهات ختموئ او خبرې کوئ، نو زه بیا هم ټیک ته لکم چې ستاسو لپاره بهی په هغې باندې علم څه نه څه علم شته. علمون نکیره وروړه، یعنې څه نه څه علم او تاسو سره بیا هم شته دی د موسی علیه السلام او د عیسی علیه السلام او یا د نبی علیه السلام باره کې. نو که دې باره کې تاسو خبره کوئ نو بیا هم لا صحیح ده. فلم تحاجون، پس تاسو ولې جګړه کوئ فیما په باره د هغه څه کې لیس لکم به علم چې نشته رې ستاسو لپاره په هغې باندې څه علم، چې مراد ترې ابراهیم علیه السلام دی. چې د هغه باره کې تاسو ته څه علم دی، خو 2000 کاله مخکې تیر شوی دی او تاسو ته صحیح معلومات هم نشته دی. نو آیا دا څه عقل مني چې تاسو دغه چا باره کې بحث مباحثه وکئ چې د هغې باره کې تاسو څه علم نشته دی؟ والله یعلم، الله تعالی پوهیږي، وانتم لا تعلمون، او تاسو نه پوهیږئ. الله تعالی پیژني د ابراهیم علیه السلام حالت او تاسو نه پیژنئ. الله تعالی چې څونه خبره وکړه هغه تاسو منئ. ما کان ابراهیم، قرآن کریم واضح خبره کی، نو ابراهیم علیه السلام یهودیا یهودی ولا نصرانیا او نه نصرانی، هغه نه په یهودیت او نه په نصرانیت، ولکن کان حنیفا مسلما، لیکن وہ حنیفا، حنیف معنی مخلص راضی، حنیف معنی موحد راضی. د حنیف اصل معنی دارا چې حق ته مایله کیدونکی، چې د هر طرف نه انسان یکسو شي او په حق باندې کلک ودرېږي ته حنیف ویل کیږي. نو حنیفا مراد نه توحید او موحد دی، او مسلمن مراد تابعداری کوونکی. د مسلمن لغوي معنی مراد ده، یعنې په هره خبره کې تابعداری کوونکی. قرآن کریم فرمایي الله تعالی ابراهیم علیه السلام ته اذ قال له ربه اسلم، تابعدار شه. نه ابراهیم قال اسلمت لرب العالمین، وده تابعدار شم د رب العالمین دپاره. الله تعالی داونه چې په کومه خبره کې به تابعداري کوي. ابراهیم علیه السلام مطلقاً وی بس تابعدار یما، چې کم حکم راځي په سر سترګو باندې، او بیا تر مرګه پورې تابعدارو. که تر دې چې د زوی د حلالولو باره کې حکم راغی نو تابعدار وکړه، وعده یې کړی و، اګریمنټ یې کړو، تابعدار شو، ویې کړو، په هغې باندې عمل. مسلمن تابعداري کوونکی. نو ابراهیم علیه السلام کې دا دوه خبرې بنیادی وي، عقیده د توحید و او عمل یې تابعداري و. حنیفن کې اشارت عقیدې طرف ته ده، او مسلمن کې اشاره زندگی تیرولو طرف ته ده، چې زندگی یې تابعدارو تیره کړې ده. نو تش دعوی نه دی کړی چې یهودي او نصرانی و،
بلکې دا دوه خبرې په ځان کې راولې. وما کان من المشرکین، او نو د ابراهیم علیه السلام د شرک کوونکو نه. او تاسو کې او شرک شته دی، د شرک شایبه او شرک خبرې در کې شته دی. نو څنګه ابراهیم علیه السلام یهودي او نصاری شو؟ ان اول الناس، بیشک نزدې زیات لائق یا زیات نزدې، قریب ترو یا زیات حقدارو، الناس په خلقو کې، په خلقو کې ډیر حقدار یا ډیر نزدې یا ډیر لائق به ابراهیم علیه السلام ته. مطلب دا دی چې څوک دا وي چې مونږ د ابراهیم علیه السلام په ملت باندې یو، نو دا څوک دي؟ د دې څه مثال شته، نمونه شته، څه نظیر یې شته دی؟ وی او شته. وی دا نبی علیه السلام د دې نمونه دی. دته وګورئ، دی د ابراهیم علیه السلام په نقش قدم او په ملت باندې دی. نو چې څوک هم د ده په زندګۍ باندې روان شو او دی خپل ځان دپاره آیډیل کو، نو گویا کې د ابراهیم علیه السلام په ملت باندې دی. او که د چا زندگی د ابراهیم علیه السلام د نبی علیه السلام نه خلاف ده، نو که دی ډیر وي چې زه د ابراهیم علیه السلام په ملت ما، یا دا وي چې په دې باندې، خو دا دعوی صرف د خولې دعوه ده. ابراهیم علیه السلام ته للذین اتبعوه، همها هغه کسان دي چې دی تابعداري کړې د ابراهیم علیه السلام. اتبعوه یعنې د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې د ابراهیم علیه السلام تابعداري کړې وه، هغه خلق ابراهیم علیه السلام ته ډیر نږدې دي. دا نزدېکت جسمانی نه دی مرادو چې جسم ته نږدې شي، بلکې دا نزدېکت په دین کې او په اتباع کې ده. وهذا النبی، او دا نبی علیه السلام یاد کو چې دیم ابراهیم علیه السلام ته ډیر نږدې دی. نو زمانه خو نږدې نه ده، د نبی علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام منځ کې خو سرپاسه 2000 کاله زمانه ده. نو څنګه نږدې شو؟ نو دا نزدېکت په عقایدو کې، په نظریاتو کې او په اتباع کې ده. والذین آمنو، او ها کسان چې ایمان یې راوړی دی دې امت نه، چونکې دا امت هم د ابراهیم علیه السلام په ملت او په نقش قدم باندې روان دی. نو دا امت هم ابراهیم علیه السلام ته نږدې شو. اگر چې مونږ ابراهیم علیه السلام لیدلی نه دی، لیکن دغه په ملت باندې یو، مونږ هم هغه ته نږدې شو. او روح المانی لیکلی دی چې دې کې وهذا النبی ویل شي. وهذا النبی یو معنا داسې شي چې ابراهیم علیه السلام ته زیات نږدې هغه څوک دی چې هغه د ابراهیم علیه السلام اتباع هم وکړه او د نبی علیه السلام اتباع یې هم وکړه، د ابراهیم علیه السلام ته نږدې دی. ترمذی شریف کې روایت دی، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی، نبی علیہ السلام ارشاد فرمایو چې ان لکل نبی اولاتا من النبیین، وی اللہ تعالیٰ په انبیاء کرامو کې د هر یو نبی او دوست ګرځولی دی، یعنی هر یو نبی د بل نبی او دوست یي. ان لکل نبی اولاتا من النبیین،
انبیاء کرامو کې الله تعالی د هر یو نبی یو بل نبی دوست ګرځولی دی او بیا فرمایل چې و ان ولی او زما دوست چې دی هغه ابي و خلیل ربي هغه زما پلار او د الله تعالی خلیل چې ابراهیم علیه السلام دی هغه زما دوست او زما نږدې دی ماته او بیا نبی علیه السلام ثم قرأ بیا د آیت مبارکه ولوستو چې ان اول الناس بابراهیم للذین اتبعوه نن چې یو انسان دا غواړي چې زه ابراهیم علیه السلام ته ډیر نږدې شمه به دې د نبی علیه السلام په صحیح معنو کې تابعداري شروع کړي دې په نبی علیه السلام ته نږدې دی مسند احمد کې روایت دی معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام یمن ته لیږو او د یمن گورنر کو او چې رخصتوی نو نبی علیہ السلام ته معاذ شاید چې انده کال ته راځې نو زما په قبر باندې به تیر شي یعنې زما به تا سره ملاقات بیا ونه شي نو مطلب څه د آخرني ملاقات دی معاذ ابن جبل رضی الله عنه په ژړا شو او په سورلۍ باندې ناست دی او نبی علیه السلام ورسره پیدل روان دی معاذ رضی الله عنه په سورلۍ باندې د سورلۍ مخې ته خپله شا کړه او خپل مخې نبی علیه السلام طرف ته کو سورلۍ روانه ده نبی علیه السلام ته یو خبره وکړه وی معاذ ان اول الناس بی المتقون من کانوا وحیث کانوا معاذ په خلکو کې ماته زیات نږدې هغه څوک دی چې پرهیزګار وي من کانوا وحیث کانوا که هر څوک دی او که هر ځای کې دی خو چې پرهیزګاري پکې شته نو بس ماته نږدې دی او چې پرهیزګاري پکې نشته نو که ما سره دلته مدینه کې یو ځای اوسېږي نو د ما نه لرې دي لکه منافقان نبی علیه السلام سره مدینه منوره کې یو ځای اوسېدلو لیکن د نبی علیه السلام نه لرې دي او ته په یمن کې او تا کې و پرهیزګاري ته ماته نږدې وې اویس کرنی رضی الله عنه نبی علیه السلام نه دی لیدلی ملاقات ورسره نه دی شوی لیکن نبی علیه السلام ته نږدې دی حالانکه نبی علیه السلام سره ملاقات نه دی شوی او یو انسان به سهار او ماښام نبی علیه السلام ته ګوري ویني به د نبی علیه السلام نه به لرې وي نو اصل دی هغه میشن او تابعداري او پرهیزګاري چې دا چا کې به دا نږدې انبیاء کرام علیهم السلام ته وهذا النبي دا نبی علیه السلام والذین آمنوا او ها کسان چې ایمان یې وروړی دی والله ولی المؤمنین او الله تعالی دوست دی مددگار دی المؤمنین د مؤمنانو روح المانی لیکلی دی وی قرآن کریم والله ولیهم اونوی چې الله تعالی د دی دوست دی المؤمنین یوی اشاره دی طرف ته وکړه چې د الله تعالی د دوستۍ دپاره ضروري خبره ایمان دی چې چا کې ایمانی الله تعالی به د هغې دوست او مددګار به وي او چې چا ایمان څونه کامل او مضبوط وي دونه د الله تعالی مدد هم بیا زیات وي او چې مؤمن وي لیکن ایمان کمزور دی بیا د الله تعالی مددونه بیا کم وي والله ولی المؤمنین
الله تعالی دوست او مدد کوونکی د مؤمنانو دی چې اعلی درجه او کامل درجه ایمان وي. ای اهل کتابو ولې تاسو جګړه کوئ په ملت د ابراهیم علیه السلام کې، او حال دا دی چې نو نازل کړی شوی تورات شریف او انجیل شریف مګر وروستو د ده نه. آیا پس تاسو عقل نه لرئ؟ خبردار تاسو یې خلکو جګړه مو کړه په باره د هسه کې چې ستاسو لپاره پای باندې څه علم دی. پس ولې تاسو جګړه کوئ په باره د هسه کې چې نه ستاسو لپاره پای باندې څه علم؟ او الله تعالی پوهیږي او حال دا چې تاسو نه پوهیږئ. نو ابراهیم علیه السلام یهودي او نه نصرانی، لیکن او دی موحد او تابعداري کوونکی او نه دی د شرک کوونکو نه. بېشکه زیات نږدې په خلکو کې ابراهیم علیه السلام ته خامخا کسان دي چې تابعداري کړې وه د ابراهیم علیه السلام او دا پیغمبر علیه السلام او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی. او الله تعالی دوست د مؤمنانو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ودت طائفة من أهل الكتاب لا يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. ودت طائفة دوست گنی یو ڈلا من اهل الكتاب دا اهل کتابنا لو یضلونکم دا چی دی گمراہ کی تاسو لرا وما یضلون او دین گمراہ کوي الا انفسهم مگر زانونو خپلو لرا وما یشعرون او دین پوئیگی. یا اہل الکتاب اے اہل کتابو لم تکفرون بآیات اللہ ولتاسو انکار کوئے پا آیتونو اللہ تعالی سرا وانتم تشهدون حال دادے چی تاسو گواہی کوئے. یا اہل الکتاب اے اہل کتابو لم تلبسون الحق بالباطل تاسو لے گڑوڑوے حق لرا باطل سرا وتکتمون الحق او تاسو پټوي حق لرا وانتم تعلمون حال دا دی چې تاسو پوهیږئ. په دې آیتونو کې د اهل کتابو د زړه دشمنی او خواهش بیانی چې دا اهل کتاب تاسو سره کینی او پاسی او بحث مباحثه کی د دې مقصود او د حق تحقیق نه دی او د حق معلومول نه دی طلب نه دی او ستاسو خیرخواهی نه ده تاسو سره دشمنی ده په زړه کې نفرت دی او بغض دی او دی دا غواړي چې تاسو گمراه کی بیلاری کی د اسلام نه تاسو د خپل مذهب ته راواړي.
ځکه تاسو سره دشمنی ده. حسدا من عند انفسهم، د دې په زړونو کې ستاسو نفرت او بغض پروت دی، حسد دی ورسره. د دې وجې نه دې زور لګي چې په څه طریقې سره تاسو بې لارې کې ګمراه کې پړه کېدل، د اسلام باره کې د نبي علیه السلام باره کې شک پیدا کی چې تاسو د دې دین ته او مذهب ته راوړئ. قرآن کریم دې له غیرت ورکي چې تاسو خو ځان ته اهل کتاب وایئ، نو تاسو ولې د الله د آیتونو نه انکار کوئ؟ د نبی علیه السلام صفاتو چې ستاسو په کتابونو کې موجود دي او هغه تاسو په نبی علیه السلام کې مشاهده کړو هم لیدلو، په کار خو دی چې تاسو ومنئ، د نبی علیه السلام تصدیق وکئ، د هغې باوجود تاسو انکار کوئ. تاسو څنګه اهل کتاب شوئ؟ څنګه د آسماني کتاب پیروکار شوئ؟ او تاسو ولې حق او باطل یو ځای کوئ، ګډوډوئ؟ کم از کم ستاسو شان سره دا مناسب نه ده. ودت طائفتونو، ودتو مینه کولو، محبت کولو، دوست ګڼلو. مودتو محبت ته ویلېږي، د زړه مینې او تعلق ته وي. د ودت تعلق زړه سره دی، یعنې د اهل کتابو په زړه کې دا آرزو ده او دا چاهت دی او دا مینه او محبت دی. ودتو آرزو کوي، محبت کوي، دوست ګڼي. طائفة من اهل الكتاب، یو ډله د اهل کتابونه، یا هو په اهل کتابو کې بعض خلق دی، او یا دا چې ټول اهل کتاب دا چاهت او دا مینه او دا ردی آرزو و تمنا ده. من اهل کتاب، د اهل کتابونه. قرطبی لیکلی دی ودایت مبارکه د معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ، د حذیفه بن الیمان رضی الله تعالی عنہ او د عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنہ مبارک نازل شو. د دریوالو حضراتو ته د بنو قریظه او بنو نذیر ول دعوت ورکو چې راشه زمونږ د مذهب ته یهودیت اختیار کړئ. یهودیت پخوانی دین دی او مضبوط دین دی، وی دې ته راشئ چې کامیاب شئ. اصل کې د دریو حضراتو دې سره دوستی او تعلق د معاذ بن جبل رضی الله عنه، د حذیفه او د عمار بن یاسر رضی الله عنهم. نو دی هغې له دعوت ورکو چې راشي زموږ مذهب قبول کړئ چې کامیاب شئ. نو قرآن کریم آیت مبارکه نازل کو. د دې حضراتو په زړه کې څه میلان نو پیدا شي، ګنې مونږ یهودیت قبلو، خو قرآن کریم د دې اهل کتابو د زړه هغه خبره ښکاره کړه چې دا ستاسو خیرخوا نه دي، بلکې تاسو سره پړه کې نفرت او دشمنی ده. دا دوستی صرف په خوله باندې او په ژبه باندې ده. من اهل الکتاب، د اهل کتابونه. او یادا چې چونکې آیاتونه د نجران د عیسایانو باره کې نازل شوي دي، سلسله د کلام د نجران عیسایانو سره شروع ده، نو بیا به دا والو چې دا شپېته کسان د نجران نه چې راغلي دي مدینې منورې ته، او نبی علیه السلام سره ډېره اوږده مناظره او بحث مباحثه وکړو. د بحث مباحثې مقصود چې دی هغه د تحقیق
او د صداقت طلب نه دی، یعنی دی د خیر په اراده نه دی راغلی چې ګنې مونږ ته حق معلوم شي. د دې مقصود صرف دا چې تاسو گمراهۍ ته راوړي، تاسو گمراهه کې نصرانیت ته هم راولي او ستاسو په زړونو کې شک او شبهه پیدا کړي. من اهل الکتاب، د اهل کتابونه، لا یضلونکم، دا لو په معنا د ان سره دی، یعنی ان یضلونکم په معنا د ادلالکم سره. د دې دا زړه څه غواړي چې ګمراهه کړي تاسو لره. ستاسو ګمراهي مقصود دی، حق ته راوستل مقصود نه دی. دې سره په خپله هدایت نشته، تاسو به هدایت څه درکړي؟ دې سره په خپله رڼا نشته، تاسو له به رڼا څه درکړي؟ په خپله ورسره ګمراهي ده، تاسو هم ګمراه کول غواړي. نو د اهل کتابو دا یو چال دی د همیشه نه چې دی کله مسلمان سره کینی نو مقصود د مسلمان خیرخواهی بنی، د مسلمان گمراه کولو، دا په زړه کې شک او شبهه پیدا کول په مختلفو طریقو سره چې دې څه طریقې سره مونږ ته راوړي. قرآن کریم مونږ ته 1400 کاله مخکې دا خبره کړې ده چې ګوره دا ستاسو خیرخوا نشي کېدی. دیو په مختلفو طریقو سره تاسو گمراه کی، کله به تاسو زړه کې شک او شبهه پیدا کی، کله به تاسو له طعنه او پیغور درکي، او کله به تاسو د مال په ذریعه سره، او کله تاسو د عهدې په ذریعه سره، او کله به تاسو د سحر په ذریعه سره. مقصود ستاسو گمراه کول دي. دا ډیر ساحران هم دي، سحر په ذریعه سره، کله ټیلیپیتي په ذریعه سره. ستا په ذهن کې به خپل خیالات او خپل افکار ور اچي په څه طریقې سره، او دی چې همیشه تا سره خبرې کی، دی به ستا په سترګو کې سترګې مخامخ واچي او تا سره به خبرې کی. دا ردی چال همیشه د اهل کتابو چې دی تا ګمراه کی، دی وکته نه ګوري، دی به دا خپل سترګې ستا په سترګو کې واچي او تا به داسې متوجه کو، په دې نظر کې به تا د خپل ځان ته راواړي او تا به ځان ته مایلم کی او قابو به نیم کی، او بیا به خپل خبره تا ته کی او ردر خبر به تا ته بیا ټیک ښکاري. که چیرې تا کې دننه خپله څه ایمانی حرارت او قوت او طاقت نی، نو انسان بیا په لږو خبرو کې بیا دی اوسي. دا دی چال او انداز دی. کله هپناټیزم دی له ناشنا ناشنا چلونو ورځي، خو مقصود د دې همدقه یو دی چې تاسو ګمراه کړي او تاسو بېلارې کړي. لا یضلونکم، دا چې دی ګمراه کړي تاسو لره، بېلارې کړي تاسو لره. خو تاسو به بېلارې نه کړي، خپل ځان یې بېلارې کو. بېلارې خو د مخکې نه دي، خو ډېر لرې لاړلو. یعنی الله تعالی بیا داسې خلکو ته کم دی کې د هدایت دولت ورکي چې د انسان دا مقصدي چې زه بل سړی بېلارې کوم، بل سړی نقصان ته وغورځوم، داسې انسان به څنګه هغه ته الله تعالی څنګه بیا هدایت وکړي؟ نو دا د همیشه د اهل کتاب دا یو چال دی. د دې زمانې د اهل کتاب هم دکه کوشش دی. مونږ خپله چې کراچۍ کې سبق وی، یو عیسائی کرسچن و چې هغه پادري و او هغه بیا مسلمان شوی و، شیخ عبدالله نوم یې و، او مونږ خپله ماتې نه انجیل مقدس د هغه نه درسن ویلی، څنګه چې مونږ قرآن کریم په ترجمې سره وایو، دغه شان د هغې نه ما خپله انجیل مقدس ویلو.
او خپله واقعه خپله مونږ ته بیان کړه چې زه څنګه مسلمان شوم. نو خپله واقعه هم دقه بیاني چې زما د کور مخې ته یو مسلمان کورنۍ وه او زمونږ ای سره آنا جانا وه او مونږ په دې خبره زور اچو چې څه طریقې سره دی عیسایان کو. خو یا مسلمان کورنۍ چې وه د هغې دا کوشش و چې مونږ مسلمانان کی او مونږ په یو بل باندې پوهېدو. نو یو ورځ ما هغه مسلمان سره خبره وکړه چې یاره سبا که هیرې به مونږ یو بل سره کینو او ګورو چې ستا مذهب ټیک دی او که زما مذهب ټیک دی. نو مونږ د شپې نه ټول کوره له دا مشوره وکړه چې سبا مونږ روژه نیسو چې یاره دا مسلمانان عیسایان شي. مونږ ټول کور وړو زنانو روژه کړله او سبا ماښام ما د هغې نه ما سره خپله د قرآن کریم کیسونه ترجمې موجودې وې. د قرآن کریم تمام اردو ترجمې ما سره موجود وې. هغه کېناستم شروع شومه مې چې قرآن کریم کې یو اشکال پیدا کم یو خبره پیدا کم چې د هغې په ذریعې سره زه د مسلمان پړ کمه. قرآن کریم مې د اول نه تر اخره پورې وکتو خو داسې یو آیت مې پیدا نه کو. بیا مې سره دوباره شروع کو. په دې لومبنۍ سپاره کې یو آیت دی ود کثیر من اهل الكتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا حسدا من عند انفسهم. د دغه آیت معنی بالکل د دې آیت په شانتې ده. یعنی اهل کتاب دا خبره خوښي چې دی تاسو گمراه کی او تاسو بیلاری کی. د دې دا چاهت دی او دا دې دلی تمنا او آرزو ده چې مسلمانان گمراه شي. دیوی چې دې آیت ته څنګه راورسې په دې باندې ودرېدم چې دا خو زمام چاهت دی چې دا مسلمان زه گمراه کم یعنی خپل دین ته راوړم. نیمای چې زما د زړه خبره 1400 کاله مخکې نبی علیه الصلاة والسلام ته څنګه معلومه شوه. مې معلومیږي دا چې دا چې ته اوس چا لیکلی دی په دې قریبه زمانه کې او دا د نبی علیه السلام په زمانه کې دا آیت به نه و. ځکه چې زما د 1400 سال بعد یو خبره مخکې نبی علیه الصلاة والسلام څنګه په قرآن کې لیکلې ده. زما اړه کې دا چاهت دی د ګمراه کم یعنې دی زه د خپل مذهب ته راواړوم. ظاهره به دا په مخکې نه وي. ما څه چې د قرآن کریم څونه نسخې ټولې مې وکتې نو آیت پکې موجود و. ما جرمني ته فون وکړو. زموږ مرکز په جرمني کې دی او هلته زموږ چې کوم مشر پادري ورته ما وویل چې ته وګوره قرآن کریم کې یو اشکال مې پیدا کړی دا وګوره دا شته. هغه هم زما دا اشکال واورېده او ویل چې اشکال خو دې ډېر وزني دی او صحیح خو دی خو لږ صبر وکړه ګورو. وی هلته د قرآن کریم چې کله زړه نسخه مونږ سره موجود وه هغې کې مونږ وکتو نو هغې کې هم د آیت موجود و. بیا په استانبول کې د قرآن کریم ټوله زړه نسخه پرته ده چې د عثمان رضی الله عنه چې کله تلاوت کو او کم قرآن کریم د هغه مخې ته پروت و او هغه په توره باندې ووالی شو او د عثمان رضی الله عنه د سر مبارک هغه وینه چې په کوم آیت باندې موجود و فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم هغه ساس کې قطره اوس هم په قرآن کریم باندې موجود او هغه په استانبول کې اوس هم پروت دی.
هلته موږ رابطه وکړه چې دغه قرآن کریم کې د آیت وګورئ، هلته موجود دی. نو زه زما بیبي ناسته وه، دی ما ته بیبي وي چې لکه اوس هم ته په قرآن کریم کې لا شک کوې چې ستا د زړه خبر هغه د قرآن کریم 1400 کاله مخکې بیان کړې ده، نو اوس هم لا د قرآن کریم او د اسلام په صداقت کې لا اوس هم ته شک کوې. بیبي خو مې سمدلاسه کلمه ووایي. ما وایي چې ته بیا مسلمانه شوې چې په دې کې مو الله څه پاتې چې مسلمانېږم بلانه، او بیا وایي زه په دې طریقې سره مسلمان شوم. دا د قرآن کریم مخکې نه مونږ خبردار کړي یو چې دا ردي کوشش دی چې په څه طریقې سره تاسو بې لارې کړي او ګمراه کړي. مسلمان له ویښ اوسېدل پکار دي، کلک اوسېدل پکار دي. دشمن خبردار دی او بیدار دی، دشمن خبردارم دی او بیدارم دی. او مسلمان چې دغه په جال کې راتلو والا دی، خو بېغمه دی او خو غافله دی، او نه د مذهب ورته پته شته دی او نه د هغوی د چالونو ورته پته شته دی. من اهل الکتاب، د اهل کتابونه، لا یدلونکم ای ان یدلونکم، دا چې دی بېلارې کې او ګمراه کې تاسو لره. یا دا یدلونکم په معنا د یهلکونکم سره، دی دا غواړي چې تاسو هلاک کی، هلاکت ته مغورځي. او ما یدلون، او دی نه بېلارې کوي، الا انفسهم، مگر ځانونه خپل. دی ګوره صرف خپل ځان بېلارې کی. څه مطلب؟ دی صرف خپل ځان هلاک کول غواړي. ګمراه او دی د مخکې نه دي، نو بیا ځان دوباره ګمراه کی. او ګمراه دی، خو چې کله د مسلمان د ګمراهۍ سوچ شروع کو، الله تعالی دی د ګمراهۍ په یو لرې میدان کې، په یو لرې کنده کې وغورځولو. الا انفسهم، مگر ځانونه خپلو. یا مراد دا چې دې ګمراهۍ وبالو او تباهي چې ده هغه به هم په دې باندې راځي. او ما یشعرون، او حال دا دی چې دی نه پوهېږي. دې کې شعور نشته دی. شعور دې ته وي چې انسان په حواسو سره یو خبره معلومه کړي، په دې ژبې سره معلومه کړي، په پوزې سره، په سترګو سره، په غوږونو سره، په لاس سره، چې یو خبره معلومه شي دې ته شعور ویل کېږي. دې کې د شعور هم نشته. علم خو لا ډېره لویه خبره ده. علم خو راځي د انسان ادراک په عقل سره کې، یعنی عقل خلاصه کې ردي دا حواسم کار پرېښی دی. دی په دې ظاهري حواسو باندې هم یو خبر نشي معلومولی. وما یشعرون، دی پوهېږي نه چې دا مونږ څه کو، خپل ځان تباه کو او که نه دی تباه کو. آیت نه دا خبره معلومه شوه چې څوک د چا باره کې څنګه خیال ساتي او څنګه سوچي، اکه شان به د سر کېږي به. که ته د بل چا د ګمراهۍ او د بل چا د هلاکت سوچ دې شروع کو، کوشش دې شروع کو، نو دا هلاکت او د تباهي به لومبې په تا باندې راځي. او که ته بل چا د خیرخواهۍ سوچ کې او د هدایت سوچ کې او د ښې سوچ کې، نو لومبې به ته په خپله په ښې باندې راځي. څوک چې د بل چا باره کې څنګه سوچ کی، بس هغه به تا سره په خپله کېږي. لہذا انسان له د بل چا د خیر سوچ پکار دی چې ستا نه چاته نقصان ونه رسي هېڅ قسمه مو. یا په انسان کې او په حیوان کې څه فرق دی؟
پتا کې او په مار او لړم کې څه فرق دی چې همیشه د بل د نقصانو او د بل د هلاکت او تباهۍ سوچ کوي، نو پتا کې بیا ته نه اشرف المخلوقات دی. پتا باندې الله تعالی لا کم کم انعامات کړي دي او ستا دغه حال دی چې د حیوان نه لاندې شوي، انسان له د بل چا د فایدې سوچ پکار، د بل چا د نقصانو او د تباهۍ سوچ نه پکارو. یا اهل الکتاب، اے اهل کتابو، اے اهل کتابو یعنی معنا سو اے د آسمانی کتابونو دعوه کوونکو خلکو، لما تکفرون ولی تاسو انکار کوئ بآیات الله پایتونو د الله تعالی سره، تو د الله تعالی د آیتونو نه انکار ولی کوئ؟ د الله د آیتونو مراد د تورات او د انجیل هغه آیتونه دي چې پای کې د نبی علیه السلام صفات دي او د قرآن کریم ذکر دی. نو هغه آیتونه هغه صفاتونه تاسو ووایئ پوه شوئ او هغه هم په نبی علیه السلام کې ولیدلو او بیا هم نه منئ، انکار کوئ. نو دا ولې داسې کوئ؟ یا د بآیات الله نه مراد د قرآن کریم آیتونه دي. دا تاسو قرآن کریم اورئ چې قرآن کریم نازلیږي او حق کتاب دی او بیا هم تاسو نه منئ. وانتم تشهدون، حال داره چې تاسو گواهی کوئ. تشهدون یوی، تعلمون یو نوی چې تاسو پوهیږئ. گواهی د علم نه زیاته مضبوطه وي. وانتم تشهدون، تاسو گواهی کوئ یعنی مشاهده کوئ په خپلو سترګو باندې دا هر څه وینئ چې دا ټیک دي او بیا هم تاسو نه منئ. وانتم تشهدون، حال داري چې تاسو گواهی کوئ دې خبرې. او یا د گواهی نه مراد دا چې تاسو په خپلو مجلسونو کې دا وایئ چې پیغمبر خو پیغمبر صحیح دی او برحق نبی دی او د قرآن آیتونه خو بالکل ټیک آیتونه دي، خو مسله دا چې ځکه نه منو چې بیا خپل خبرې پاتې کېږي زمونږ نه. یعنې تاسو په خپلو نجي مجلسونو کې دې گواهی کوئ چې قرآن کریم حق کتاب دی او نبی علیه السلام حق نبی دی، نو مخامخ ولې بیا نه منئ؟ د نبی علیه السلام مخې ته ولې اقرار نه کوئ؟ یا اهل الکتاب، اے اهل کتابو یعنی اے د آسمانی کتابونو دعوه کوونکو، لم تلبسون الحق بالباطل، ولی تاسو ګډ وډوئ حق لره بالباطل باطل سره. بالباطل کې دا با په معنا د مع سره، مع الباطل، حق او باطل ولی یوځای کوئ. لبس یلبس معنا ګډ وډولو، مخلوط کولو، او لبس یلبسو جامع اغوستلو توي. لبس یلبسو معنا جامع اغوستلو او لبس یلبسو معنا ګډ وډول دو سیزونه. تاسو ولې حق او باطل ګډ وډوئ؟ یعنی په حق باندې ولې پرده راولئ؟ د نبی علیه السلام صفتونه ولې تاسو په غلط انداز کې بیانوئ؟ په تورات او په انجیل شریف د نبی علیه السلام چې کوم صفات دي، نو تاسو امت ته ولې نه بیانوئ خپلو شاګردانو ته چې دا واقعي هغه نبی دی؟ تو د هغې غلط تعویل ولې کوئ؟ وتکتمون الحق، او تاسو ولې پټوئ حق لره؟ یا تاسو پټوئ حق لره؟ د نبی علیه السلام صفاتونه ولې پټوئ؟ هغه ولې نه بیانوئ تاسو عوامو ته؟ وانتم تعلمون،
حال دا دی چې تاسو پوهیږئ چې دا حق دی او دا باطل دی، یعنې سره د علمه داسې کوئ چې ستاسو دا حال دی نو د عوامو به څه حال وي. دوست کړي یو ډله د اهل کتابونه دا چې دی ګمراه کي تاسو لره او دی نه ګمراه کوي مګر ځانونه خپلو لره او دی نه پوهیږي. ای اهل کتابو ولې تاسو انکار کوئ په آیتونو د الله تعالی سره، حال دا دی چې تاسو ګواهي کوئ. ای اهل کتابو تاسو ولې ګډوډوئ حق لره باطل سره او پټوئ تاسو حق لره، حال دا دی چې تاسو پوهیږئ.